بسم الله الرحمن الرحیم بیا هم سلامونه وړاندې کوم ټول محترم دوستانو ته خو دې وګړي چې ټول برته خو جوړوي محترم دوستانو نن درته د اندرويد بیس سکیورټي اندرويد 2021 سکیورټي اپلیکیشن چې دی هغه خایو چې مثال په ډول سره تر ټولو نه په زړه پورې داسې اپلیکیشن چې هغه ستاسو موبایل چې د هغه سیب کولی شي هغه سیکیور کولی شي ستاسو ډیټا چې د هغه سیکیور کولی شي یا هر هغه فایلونه چې مثال په ډول سره موږ په کار نه وي موږ موبایل زخه خپل ریموو کوي تر ټولو نه بهترین اپلیکیشن دا انټی وایرس دا اصلا د موبایل انټی وایرس دا نو همدغه اپلیکیشن موږ درته خایو زموږ سره پاتې شئ خو مخکې له دې نه چې ویډیو ته راشو د ټولو دوستانو زه هیله کوو چې زموږ کوم چینل چې هغه در سره سبسکرایب کړئ راځم ویډیو ته چې څنګه موږ کولی شو چې همدغه بیسټ اندرويد انټی وایرس 2021 صحیح شوه هغه ډاونلوډ کړو همدغه طریقه درته خایو راځو پلی سټور ته کله چې پلی سٹور ته راغلی د هغې نه وروسته چې دي دلته مختلف قسمه انټی وایرس دي دلته یې زه ورته لیکم ون سیکیورټي ما خو مخکې لیکلی نه خو بیا هم درته ولیکم تاسو چې دي تاسو همدغه قسم ورته ولیکئ ون سیکیورټي کله چې ون سیکیورټي باندې مو کلیک وکړو د هغې نه وروسته که چیرې وګورئ همدغه چې دي همدغه زما اپلیکیشن ده ون سیکیورټي اپلیکیشن چې دي همدغه به انسټال کړئ تقریبا درویش ایم بی ده لس میلیون نه زیات خلکو چې دي هغه ډاونلوډ کړی ده تر ټولو نه په زړه پورې اپلیکیشن ده کله مو چې ډاونلوډ کړو د هغې نه وروسته زه یې اوپن کوم ما خو مخکې له مخکې انسټال کړی ده خو تاسو به انسټال کړئ ون سیکیورټي اپلیکیشن چې ده هغه اوپن کیږي یا هم خلاصیږي ګورا دلته چې دی زه اسکیپ کوم کله چې خلاص شو همدغه قسم یو انټرفیس راځي مخامخ که چیرې دلته موږ وګورو دلته اولنۍ لیکل شوی دی سکین وایرس ان پرایویسي صحیح شوه په دې باندې زه کلیک کوم زما څومره هغه چې دي معلومات چې دي همغه سکین کیږي د ننه په موبایل کې کوم معلومات چې دي هغه زما سکین کیږي ما مخکې له مخکې ټیسټ کړو ډېر زبردست اپلیکیشن ده په دې باندې اعلانات هم راځي زړه به چې دي هغه نه ورتنګوي ځکه دوی هم د ګټې په خاطر استعمالوي اعلانات چې دي هغه مونږ سکیپ کوی ګوره د هغې نه وروسته چې دي کله چې همدا کار وشو دې نه وروسته نوره کومې اپشنې چې دي مثال په ډول سره پون بوس ده جنګ کلین ده بیټری سیور ده سی پی یو کولر ده همدغه چې دي همدغه به انشاءالله که خیر وي راتلونکي کوم ویډیو کې چې دي هماغه کې به درته وښیم ځکه دا څه نه وخت نیسي تیر ځل هم دوستانو غوښتنه کړې وه چې ویډیو چې دي هغه که ډېرې اوږدې نه شي خوابوي نو مونږ هم ویډیو چې دي هغه ډېره نه اوږدوو انشاءالله راتلونکي کومه ویډیو چې دي په هغې کې به درته وښیم چې پون بوست څه کار کوي جنګ کلین څه کار کوي بیټری سیور څه کار کوي همدارنګه سی پی یو کولر چې دا همدغه کار کوي خو تاسو چې دي تاسو همدغه اپلیکیشن چې دا همدا اوسې د پلی سټور څخه انسټال کړئ تر بیا پورې چې تاسو په خدمت کې حاضرېږو تر هغې پورې د خدای په امان.